زاد الطالبين. حديث نمبر 7. بسم الله الرحمن الرحيم. الخمر جماع الإثم. خمر شراب توي د انګورو او د قجرو د دینه شراب جوړیږي. نو دغه شراب جماع الاثم دا جمع کوونکی د ګناه دی. یعنی د شراب اسکول سره د دې د وجنه د انسان عقل بیزایش. نو چې کله د انسان ناقل لاړ نو دی بیا بیا عقله شو، نو هده نه به بیا هر قسم ګناه کیږي. د خولې نه کوچ وینا، کنزلې بدې ردې، او د خپو لاس نه غلط حرکات، دا د دې شرابو د سکلو د وجې نه بیا کیږي. نو شراب دا حرام دی. د دې اغیستل، د دې خرسول، د دې سکل دا حرام دی. یو ساس کې هم د شرابو حرام دی. څوک چې د دنیا شراب وڅکي د باندې په آخرت کې د جنت شراب حرام دی. د دنیا په شرابو کې نشم وي او د سر درد هم پکې وي. بیهوده و لعو و لعب، بکواس، کنزله، دا دخلی نوزی. دا جنت پا شرابو که دا قسم بیهوده بکواس خبری بنی. نو دنیا که چکم شراب دی دا حرام دی. شرابی کس که دا شراب پا حالت که گیر شو شرابی اسکلیو، آده باندی دا جرم ثابت شو، نو شریع حکم داده چه جج قاضی بدتا سزا ورکی. اگه حد ده کوڑی دی، آتیا کوڑی بده وخی، دا شریع سزا ده. نور دا آخرت عذاب بیزان لی کتوبه وی نستلا. البته کتوبه وی استلا نبیات تایب من الذنب کما لا ذنب لهو، توبه وستون کې د ګناه نه داسې دی لکه انسان چې د سراړو ګناه نه کړي. نو په توبې سره د آخرت چې کوم عذاب دی د هغې نه پرې بچ کیدی شي. شراب دې کې نشه ده، نو هر نشې والی څیز دا حرام دی. کل مسکر حرام، حدیث پاک. هر د نشې والی څیز دا حرام دی، که اغا فیم وی او که اغا دا نور دکتری دوایانی دی نشرا ولی، نو دا حرام دی. البته دا شرابو نبغیر نشی والا سیزونا که دا دی متبادل بالعلاج نو، حکیمه که یا هومیپیتک که یا الوپیتک که انگریزی دوایانو که ډاکټرانو سره د دغه بیماری بل علاج نو، ما سیوا د دې شرابو نه. نو بیا په وخت ضرورت د شراب چې جون پرې بچ کیږي بیا جایز دی. او که د دې متبادل علاجو د شرابو نه علاوه، نو بیا شراب استعمالول دا حرام دی او ګناه ده. یو ساس کې بیا حرام دی نه به استعمالې. د شرابو پشم لګول، شراب یو ساس کې استعمالول دا حرام دی او ګناه ده. خالص شراب د نشئی کس څوک چې نشه کوي، که د شراب وي که دا پیم وي، او که د دې ګولو د نشې استعمال کړو دی نشه شو، نو د نشې په حالت کې طلاق کیږي. د نشې کس طلاق کیږي.
چې دې په خپل طبیعت باندې د نشې استعمالي د نشې په حالت کې خزر طلاق ورکړي، د نشې کس طلاق کیږي. البته غو بیمار چې ډاکټري اصول سره د دې علاج بغیر د نشې د دوا بل علاج نشته، او قابل او خيار ډاکټر د علاج د کلی کله چې تبدا د نشې دوا استعماله داستا علاج دی، او دغه نشې دوا استعمال کړه نشې شو، او بیا دې الفاظ طلاق دخلی نو بس نه، بیا د داسې نشې کس بیا طلاق نه کیږي، ځکه هغه عذر دی. او په خپل مقصد باندې چې نشه کوي، و دا دې د مستو د وجه نه کوي، که دغه حالت کې دخلی طلاق وخته لفظ د طلاق دخلی نه ووته، نو د داسې نشې کس بیا طلاق کیږي. د دریو کسانو طلاق نه کیږي، یو د ماشوم، بل د لیونی، او دریم کم کس چې اوده دی د خوب په حالت کې طلاق نه کیږي. نور ښځو خاون چې ژوند دی، او د خاون د خولې نه لفظ د طلاق ووته، که ښځه په موقع وي که نه وي، که دا سړی د خوشحالۍ نه ورکوي، او که د ډېر خفګان نه ورکوي، که د غصې نه ورکوي، که په نشه کې ورکوي، د مستې نشه ده، نو طلاق کیږي. ښځه په موقع شته که نشته؟ که د ښځې په غیږه کې ماشوم دی، که په ګیډه کې ماشوم دی، بس د خولې نه چې دا الفاظ ووتل لا طلاق کیږي. بعضې